ومن قران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول نرسيقي مقام تأنبيا ملائكانا دبي ترمد آقا فزل ورقلي رحمانا دي ختم دي رسولان قواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسهم زانا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باب نبي قال حدثنا أبو حفص عمرو بن علي حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا مغير بن أبي قرة السدوسي قال سمعت أنس بن مالك يقول قال رجل يا رسول الله أعقلها وأتوكل أو أطلقها وأتوكله قال إعقلها وتوكل مسلمان الرؤون تاسو معلومة دا جدا درد سنة الميسي خده و أبواب صفة الخيامة بيني دل دي زين پوري يوكم شبيتا أبواب بيان شو دا شبيتم باب دي راوي دا حديث دي أنس بن مالك أغوي چه ما دا رسول الله نا أوريد دي إمام ترمزي راوي نقل كي دا أبو حفص عمرو بن علينا أغير القيد ابن سعيد قطان أغير القيد مغير بن أبي قرة السدوسي قال مغيروي سمعت أنس مالك شماذا أنس مالك ناوري دي يقول أغير قال رجل وليش يا رسول الله إذا الله في غنبرة عاقلها وأتوكله وغطرم دغي سور ليلرا أو اعتماد فلا بديكم كنا دا سور ليخ فلا أزادكما أو دا سخوش بريدما أو اعتماد فلا وكم أو توكل على الله وكم رسول الله اعقلها وتوكل ويتر الأغلرة أو باعتماد بالله وكم يعني مراد دي دادي چه أسباب استعمالك باعتماد وكا بالله بندي چه بدي أسبابك خير أو بركت الله چه توكل دي تنوي لكيكي چه ترك الأسباب أسباب ما استعماله نا أسباب باستعماله وعقيدة بدي دابي چه بدي أسبابك أثر الله چه مثلا یو سړی مریض دی نو دواګانې به استعمالوي علاج به کوي خو بیا به اعتماد په الله باندې ساتي چې دا ټولو مشکلاتو حل کوونکی الله دی او په دې دوایي کې په دې علاج کې شفا او اثر رب العالمین اچوي. توکل ترک الاسباب او پرېښودل د اسبابو دا معنی نه ده، توکل دا معنی نه ده او د توکل دا مقصد نه دی چې انسان به اسباب نه استعمالوي کار به کوي. یو سړی دی ځمکه به وکري پاکې به خدمت کوي خو په الله به اعتماد وي چې انشاءالله ماله به الله د دې نه آمدن راکوي دا فصل به رب العالمین کوي. توکل دا معنی نه ده چې ما ځمکه کره مې اړوه مې سنبالوه او غنم پکې ما اچوه جوار پکې ما اچوه وربش پکې ما اچوه خدمت پکې مه کوه اتو چې دینه به زما رزق کیږي او دینه ماته آمدن راضی او دا خبره خطا ده بی بنیاد ده. انسان با اسباب استعمالی او اعتماد په الله باندې کوي. نو صحابی ته رسول الله فرمایل چې دا سورلی دی اوتړه په پړی پسې موګی پسې او به اعتماد علی الله وکا. قال عمرو بن علی قال یا وهذا عندي حدیث منکر یهی و چې دا په نظم ما باندې دا حدیث منکر دی. امام ترمذی چې دا حدیث غریب دی، دا حدیث د انس نبی جن موږ په دې سنه سره نقل شوی دی د ابن امیه زمرینا غیر قید نبی صلی الله علیه وسلم په شان دی. و بی قال حدثنا ابو مسلم سوری حدثنا عبد الله بن ادریس حدثنا شعبه عن بریده بن ابي مریم. امام ترمذی حدیث نقل کړي د ابو موسی انصاری نه غیر وخت کې د عبد الله بن ادریس نه غیر وخت کې د شعبه نه شعبه وروقید د بریده نه غیر نقل کړي د ابي حورا سعدی نه ابو حوراوي چما حسن بن علي تويلا ما حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسا يد كدي دي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما حفظت من رسول الله تا
تدر رسول الله سعيد كريدي قال حبيث من رسول الله ما يدكري در رسول الله دا خبر دع ما يريبك إلى ما لا يريبك پريد اغا خبره چه تا پا شك اچهي او لارش اغا خبره تا چه تا پا شك ناچهي يعني يوشي تا پا شك اچهي چه اوكم ونكم او دا شك دي پيدا کرشو پا دي وجبان دي چه دليل دا سر نشت پا يو مسره كي پا يو عمل بان دي تا سر دليل ني دا كولو چه دا عمل جائز دي کو نجائز دي دا کاروبال جائز دي کو جائز ندي دا اوكم کونكم شک دی پرده که پریوته لیده تدی دو جنا چه دلیل ور بانده نیشته دی فریق ده اغا خبر بانده عمل کوا چه تاسر ور بانده دلیل وی تاسر ده قرآن سنت نه او اغا خبر بانده عمل مکوا چه تاسر پی دلیل نی بلا دلیل خبر بانده با عمل نکه ده دی حدیث مطلب داش یو خبر ده چه ستار ری ناخلی ولی ستار ری ناخلی سکه دلیل پی نیشته کنه بلا دلیل خبر ده کنه میکوا فإن صدق يقينن صدق او رشتنواله طمانينه تن اطمینان او سکون درده په ان صدق يقينن رشتنواله طمانينه تن سکون درده اطمینان درده رشته خبره حق خبره هغه باندې د مسلمان او د مؤمن اطمینان او سکون او یقین پیدا کیږي و ان الكذبه ریبتون یقینا دروغ دا شک دی ریبتون شک دی او دروغ باطل خبره ده د انسان ری ناخلی دروغ خبره د انسان ری ناخلی اغه خبره چې دلیل پی نه ای د انسان رفی اور باندې نه مطمئن کیږي مسلمان اطمینان ال راضی چې خبره په دلیل سره ثابت ای پای باندې د قران او د سنت نه دلیل وی په کوم خبره باندې چې د قران او سنت نه دلیل نه ای د انسان ری نقبلی په حدیث کې قصه ده ګدا دا حدیث سید ابو حوره سعدی نوم دی دی ربی ابن شیبان او بي قال حدثنا ابن مشار حدثنا ابن جعفر حدثنا شعبان بريد نحو او بي قال حدثنا زيد ابن اعظم طويل بصري او حدثنا ابراهيم النبي وذير حدثنا عبد الله ابن جعفر المخرمي امام ترمذي دا حدیث نقل کړی زيد ابن اعظم طويل اغین القید ابراهیم نبی وزیرنا اغین القید عبدالله ابن جعفر مخرمین اغین القید محمد ابن عبدالرحمن ابن نبیهنا اغین القید محمد ابن منقدرنا اغین القید جابرنا ذکر رجول عند نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعبادت و اجتهاد مذاکره اقلل شلا دا یسری پخواد پیغمبر کی پا عبادت او پا اجتهاد سرا چه پلان که دیر عبادت کی او ډیر کوشش کوي د الله په بندګۍ کې په عبادت کې شپه ورځ د الله ذکر کوي د الله عبادت کوي او د الله بندګۍ کوي و ذکر اخر او مذاکره وکړه شو د بل کس بریاتین په ورع او تقوا پرهیزګاری سره چې پلان کې انسان ډیر پرهیزګار دی چې د حرامونه ځان ساتي حرامونه ځان ساتي فقال نبی صلی الله علیه وسلم لا يعذر بریعتی نشی برابر دل عبادت دغه شخص او دغه شخص بریعتی دغه تقوا دار شخص را لا يعذر نشی برابر دل دغه شخص چې ډیر عبادت کوي ډیر بندي کوي بریعتی دغه شخص را چې هغه تقوا دار دی د حرامونو ځان بچ کوي او د محرماتونو ځان ساتي نو مراد الحديث دا دی چو سره ډیر عبادتونه کوي ډیر ذکرونه کوي ډیر روزی نیسی خو چون کې د حرامو نه ځان نه ساتي حرامونه ځان نه ساتي نه دا تقوا دار او پرهیزګار انسان نه دی تقوا دار او پرهیزګار انسان هغه دی چې هغه د حرامو نه ځان ساتي چې کوم شی زونه الله د باندې حرام کړی دی دا غي نه پرهیز کوي او دا غي نه ځان ساتي نو دغه تقوا دار دی نو ورع او تقوا دی ته ویل کیږي چې د محرماتو نه ځان بچ او ساتلی شي عبد الله ابن جعفر دا د اولاد د مسور ابن مخرمه او دا د مدینی اوسیدونکو دی اوس یې خدای په نزد محدثینو باندې امام ترمذی چې دا حدیث غریب دی نه په جرمه په دې سنن سره او به قال حدثنا حناد و ابو زرع و غیر وایدین دا حدیث امام ترمذی د حناد او د زرع د نور کسان ذکر کوي دی وی چې خبره کوي مونږ ته قبیصه غریب کې د اسرائیل اسلام کړی د هلال ابن مقلاص سیریفینا اغه نقل کید ابو بشر اغه نقل کید ابو وائل اغه نقل کید ابو سعید خضرینا
قال ابو سيد الخدري ويش رسول الله فرمالي دي من اكل طيبا وعمل في سنة وامن الناس بوائقه دخل الجنة. من اكل طيبا حغسوك چاغ پاک خوري او پاک خوراکي خوراک پاک وي حلال وي وعمل في سنة او عمل كي وسنت باندي قول او فعل داغا دا شريط برابر دي داغا عمل داغا خبري داغا ولارا و داغا ناستا و دا ارسي دا شريط برابر دي ومن الناس بوائقه او پا امن كوي خلق دا حوادث و داغينا دخل الجنة دا انسان بجنة تداخلي گي فخارجو يا رسول الله ان حاضرين في الناس لكثير دا سي خسم خلق نندير دي رسول الله ولي پس يكونوا في قرون بعدي وكديشي رسول الله فرمائل ونورو پیڑو رسولو پیڑو کی ام داخل سشی دا سی خلق پیدا کرش چاغیو با حلال خلی عمل با سنت باندی کئی خلق دا با ضرر او تکلیب نرسی نپا ایندکیم دا سی خلق پیدا کی دیش امام ترمیزو چی دا حدیث غریب دینی بجرم پا دی سنان سرات دی سرائیل نام وبي قال حدثنا عباس بن محمد دوري حدثنا ابن ابي بكير عن اسرائيل عن هلال بن مقلاس نحو حديث قبيصة ام روایت کرده پشان حدیث دو قبيصة انا قید اسرائيل نام ما تپوس کرده امام بخاري دي حدیث ببارك ويني بجنتو مغد حدیث اسرائيل نام او انو بجنتو امام بخاري نم دا ابي بشرا يعني بدي حدیث باندي بعض علماء کلام کرده چه دا حدیث ندن ضعيف او کمزور ده وبي قال حدثنا عباس دوري امام ترمذي ذلك نقل كيد عباس دورينا عن كيد عبد الله بن يزيد نا نقل كيد سعيد بن ابي ايوب نا نقل كيد ابي مرحوم عبد الرحمن ميمون نا عن كيد سالم بن معاذ بن ابي انس جهينينا اغلق كيد فلفلار نا چ معاذ دي سهل ابن معاذ ابن انس جهيني راوي دي ديس دي خدا سهل نقل كيد معاذ نا قال النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر فرمائي من اعطى لله ومنع لله چاچي وركوك لخاص الله دپارا او منوالي وكو دا الله دا رضا دا پارا سم اللب شاسر امداد كي تعاون كي دا الله دا رضا دا پارا كي فده وجبانجي چه دا انسان ديندار دي تقوى دار دي پرزگار دي امداد وصرا كي تعاون وصرا كي خيگل وصرا كي منوالي كي دا الله دا رضا دا پارا شوشوه پاسق و فاجر دي او دا شريعت مخالف دي دا اغنى منوالي كي او اغنى سنور كي دا الله دا رضا دا پارا ان دا فر ایمان والا سره دی و احب لله و عز لله من کید چا سره د الله د پاره بغض کید چا سره د الله د پاره یو سره دیندار دی تقوا دار دی مینو وس سادی بسره فاسق او پاجر دی ګیره خری خلاف شرط کارونه کوي نه دا سره بغض سادی وان ک لله او نه کید الله د پاره د چا سره د الله د رضا د پاره فقد استکمل ایمانه د سره پرک ایمان خلو پرک ایمان پل هذا حدیث المنکر امام ترمذی وی چې دا حدیث منکر دی لیکن تحفۃ الحوازی کړی دی چې دا انکار د حدیث سوجه معلومه نه ده د انکار د حدیث سوجه معلومه نه ده چې دا امام ترمذی حدیث منکر ویل دی د سد وجه نه ده حدیث منکر وای. بسم الله الرحمن الرحیم ابواب صفۃ الجنۃ عن رسول الله صلی الله علیه وسلم با ما جاء في صفة شجر الجنة مخي أبوابك صفات أو حالات دا قيامت بيان شو اس بدي أبوابك صفات ذكر كي دا جنت أو أغا حديث نقل كي شبائي كي تذكرا دا حالات دا جنت أو أوصاب أو صفات دا جنت بكي بيان كرليشيوي دي نا أغا حديث إمام ترمذي الرودي وبي قال حدثنا قتيبة حدثنا ليس بن سعد دين عن سيد بن ابي سعيد عن ابيه عن ابي هريره امام ترمذي حديث نقل قيد قتيبة عن القيد ليس بن سعد اغير نقل قيد خپل بلار ابو سعيد نا او غير روایت قيد ابو هريره نا ابو هريره روایت قيد رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال چه رسول الله فرمائي ان في الجنه لشجره يقين في جنت کی ونا دا يسير الراكب في ظلها مطعام تاویگی او گرزی سور شخص پا سوری داغی کی سلکالا اقینا پا جنت کی ولدا او یسیر راکبو گرزی چار چاپیر داغینا
اغا سور فسوري داغي كي ميت عامين سل کالا خو ختم بنيشي تيز ربطار سرلي والا سل کالا با داغي دي سوري نا چار چاپير اگر دي خو ختم بنكر لشي دوم را اوچة توانه دا دي باب كروت دي دانا صدب دا سعيدهم ترمزي دادي سعيدهم وبي قال حدثنا عباس المحمدوريهم امام ترمذي نقل كي عباس المحدوري نا نقل كي عبيد الله بن موسى نا نقل شيبان شيبان نقل كي فراس نا نقل كي عتين عتين نقل كي ابو سعيد الخدري نا نقل كي النبي صلى الله عليه وسلم قال اوي في الجنه شجره فجنت كي ونا دا يسراك في ذل متعام چگرزي اغسور فسوري داي كي سلكالا لا يقطعها ختم بني كي غلرا وقال ولذلك ذل الممدود دا سورة دا اوغ دوا ميشا امام ترمزيو چه دا ديس غريب دا ديس دا ابو سيدنا وبي قال حدثنا ابو سيد الشج حدثنا زياد ابن حسن ابن فرات القزازو عن ابيه عن جدي عن ابي حازم عن ابي هريرة وبي قال حدثنا ابو سيد الشج امام ترمزيو چه من دا ديس بانقل ابو سيد الشج او چه من دا ديس بانقل زياد ابن حسن ابن فرات قزاز اغنقل كي دخبل فلار حسن نائروت كي دا ولنكنا چه فرات القزاز دي اغير ودكي دا ابو حازمنا ابو حازم ردكي دا ابو حريرانا ابو حرير فرمائي چه رسول الله فرمائي دي ما في الجنة شجرتون نشت دي پا جنت كي حسي ونا إلا وساقها مگر پندي داغم او تنا داغم من زحبين دا سروزرو نبجوڑوی ما في الجنة شجرتون نشت دي پا جنت كي حس قسم ونا إلا وساقها مگر تن داغه او پنڈی داغه من زحبین د سرو زرونه بی د اغه تن چکم دی د به د سرو زرونه جوړوی د حدیث غریب حسن دی با بما جاء فی صفه الجنه ونعیمها باب د بیان د اصل چراغلی دی په بار د صفت د جنت او د نعمتونو د جنت راتمی کې حدیث کې نعمتونو د جنت ذکر کړي وبي قال حدثنا ابو كريم حدثنا محمد بن فضيل عن حمزه الزياد عن زياد الطائي عن ابي هريره تو امام الترمذي روي نقل كيد ابو كريم او چ مون حديث بين كلمه محمد فضيل ار كيد حمزه الزياد نا ار كيد زياد ان الطائي نا زياد الطائي د ابو هريره حديث نقل كده قال ابو هريره قلنا ولم يا رسول الله پیغمبر ما لنا اذا كنا عندك رقت قلوبنا وزحدنا في الدنيا اے دا اللہ پیغمبر سوچ کی دیش چھ منکل استاپ مجلس کی استاپ خواہ کی ناس دی رقت قلوبنا زرون زمان نرم بی او برغبتی بی زمان پا دنیا کی دنیا سرمان امین نی وکن من اہل الاخرہ یو منگا دا آخرت والاونا یعنی آخرت ترتم توجہ و فکر پیدایشی او دا دنیا سرم مین کمشی او جو که زمان نرموال پسوال پیدا شی اگه سخوال ختم شی کلا چه منگستا پا منجس که ناستیو و پا ازا خرج نمعین اندی که کلا چه اوزو منگا استاد خوانا پا آ نسنا آها لینا او شریک شو منگا دخپل کور والا او سرا و شممنا اولادنا بوی کو منگا خپل اولاد ان کرنا انفوسنا ناشنا شی بی جون زمانگا اگه نرمواله پوسواله درنو زمونگ خدم شی سخواله پی کراش کلا چه منگ استاب مجلس که ناس دی زمونگ جدا خلاتی چه کلا منگ استاب مجلس نلاد شو پازی گو او دخپلو اولادو سرا دخپلو بچو سرا شریک شو داغی سرکینو پازی گو انکرنا انفوسنا زرونم انکار شروع کی ناشناشی زرون زمونگا رسولاو فرمائل لو انکم تکونونا اذا خرجتم من عندي كنتم على حالكم ذلك کچری تاسو په دغه زول حال باندې پاتې شئ چې کوم وخت کې مانه وزي او زما د مجلس نه لاړ شئ ستاسو کوم حال یو په دغه حال باندې تاسو همیشه پاتې شئ لزارتکم الملائکه فی بیوتکم ملائکه به ستاسو ملاقات کوي په کورونو کې بیا به ملائکه ستاسو ملاقات په کورونو کې کوي و تاسو په دې زوړ حالات باندې پاتې شولئ او په کوم حال باندې چې تاسو ما سره ای په مجلس کې نه ملایکی برازی او تاسو سره ملاویږي په کورونو کې ولو لم تذنبوا لجاء الله بخلق جديد
کچری تاسو گناونه نکوي نه الله به نور مخلوق راولی نه وي دې د پاره چې دیو گناونه وکي فیغفر لهم الله ورته بخنه وکي. مراد حدیث باندې ځان پوی کا. مراد الحدیث دانه دی چې تاسو گناونه کوي او ترغیب مراد گناونه ته نه دی بلکې مراد دا دی چې بخنه او استغفار غواړي. دا تحزیز او ترغیب ورکی دیتا چې استغفار او بخنه ډیره ډیره غواړي ځکه چې الله به داسې قوم پیدا کی داسې خلک به الله پیدا کی گناونه به کوي سمدستی به استغفار او بخنه غواړي گناونه به کوي خو سمدستی به استغفار او بخنه غواړي. نو رب العالمین د انسان په دعاګانو باندې انسان په بخششاتو باندې دا ډیر خوشحالیږي ډیر خوشحالیږي چې انسان نه ګناه او جرم وکړلی شي او سمدستی انسان د رب العالمین طرف ته راوګرځي او توبه وباسي او د خپلو ګناهونو نه استغفار او بخنه وغواړي. مور ای د الله پیغمبره مما خلق الخلق دا مخلوق د څه نه پیدا شوی دی؟ قار من الماء پیدا شوی دی د اوبو نه. ما ورته وویل الجنتو ما بناؤها د جنت د آبادی د څه نه ده؟ قال هغې وله لبنة من فضة ولبنة من ذهب یوه خښته د سپینو زرو ده او بله خښته د سرو زرو ده. د جنت آبادی د سرو زرو د سپینو زرو نه جوړه ده. و ملاطها المسک الاظفر او مساله د هغې چې دو خښتې کېښودلی شي نه خلک پکې مساله اچوي نه دارنګې چې یوه خښته د سرو ده او بله د سپینو زرو ده د دې په منځ کې چې کومه مساله اچولی شوې ده المسکل ازپر خوشبیدی دار مشک عنبر دی تیز هغه مساله د هغې هغه خوشبیدار مشک دی تیز و حصباؤها اللؤلؤ او ګټۍ د هغه او پرش د هغه ملغلرې دي او یقود دي د هغې پرش د هغې ګټۍ او تیږې هغه لول ملغلرې او یقود دي و تربتها زعفران خاور د هغې د زعفرانو ده څوک چې داخل شي هغې ته ینعمو هغه به خوشحاله همیشه غمجن کیږي به نه و یخلدو همیشه به یې مړ کیږي به نه ولا تبل ثیابهم جامې به نه زړیږي ولا یفن شبابهم او ځواني به نه ختمیږي ولا یفن شبابهم او ځواني به نه ختمیږي. ثم قال بیا فرمل ثلاث درې قسمه خلک دي لا يرد دعوتهم دا غو دعاګانی نشرت کېدلې درې قسمه خلک دي چې دا غو دعاګانی به نرد کیږي یو الامام العادل یو امام عادل دی امام عادل امام عادل هغه چاته وي چې د الله حقوق هم پوره ادا کوي او د مخلوق حقوق هم پوره ادا کوي ظلم او زیاتی د الله په مخلوق باندې نه کوي او د شریعت د قائم کېدلو دپاره هغه کوشش کوي او د الله په مخلوق باندې رحم کوي او د الله په مخلوق باندې زیاتی او ظلم نه کوي دې ته امام عادل وي. وصائم بل هغه کس دی چې روژه نیونکی وي حین یفطرو چې کله روژه ماتوي او په دغه وخت کې دعا وغواړي روژه دار سړی چې کله روژه ماتوي او په هغې وخت کې دعا وغواړي نو رب العالمین د ده دعاګانې قبلوي. و دعوت المظلوم او بل خیرې د مظلوم یرفعها اوچتی الله دې له فوق الغمامې پاسه د وریځې نه مظلوم دی ظلم پې شوی دی چې کله هغه خیری وکړي رب العالمین د هغې خیرې قبلوي. و یبته لها ابواب السماء کله بغلی شي دیو ته دروازې د اسمان و یقول رب تبارک و تعالی وی به رب العالمین قسم می دی زما په خپل عزت باندې لانصرنک زه به خامهم امداد کوم ستا ولو بعد حین اگر کوڅه رستو زمانه یي زه به ستا امداد کوم ولو بعد حین اگر کو پس د څه وقت نه یي. امام ترمذی وایي چې دا حدیث سند قوي نه دی او دا حدیث کې انقطاع ده متصل ام نه دی خو په بل سند سره دا حدیث نقل شوی دی نه په هغې سند سره دا حدیث صحیح دی. باب ما جاء بصفت عرف الجنه د باب کې صفات ذکر کوي د بنگلو د جنتینو کوم بنگلې چې په جنت کې جوړې شوې دي او رب العالمین مؤمنانو ته ورکوي نه د هغه صفتونه ذکر کوي.
وبه قال حدثنا علي بن هجر حدثنا علي بن مسير عن عبد الرحمن بن ساق عن نعمان بن سعد عن علي امام ترمذي روایت کی دا علی بن حجر نا غیر روایت کی دا علی بن مسیر نا روایت کی دا عبد الرحمن بن ساق نا قید نعمان بن سعد نا غیر روایت کی دا علی رضی اللہ عنہ قال علی فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان فی الجنت لعرفا یرا ظهورا من بطونیا و بطونیا من ظهوریا اخنن پ جنت کی لعرفا بالخانی دی لدلشی ظاهر دا غی دا باطن نا و باطن دا غی دا ظاهر نا تیر شفافی بی د ششونه به جوړی وی نه د بار طرف به د داخل د طرف نخکاره کی او داخل طرف به د بار طرف نخکاره کی فقام علی عربیون پاجدی باندې چی فقال ویل لمن هي یا نبی الله دغه بالخانی دغه بنگلی د چا د پارا رب العالمین تیاری کړی دی قال غول هي یا دا تیاری کړی دی الله لمن دغه چا د پارا عطا بل کلام چې خیسته خبری کوي او نرمی خبری کوي خیسته خبری د دین خبری دی د اسلام خبری دی د دعوت خبری دی و اطعم طعاما او ورکی طعاما او روجی نیسی او منسکی دوشپی و ناسونیامون خلقو دیوی دا بنگلی دا اغیچا دا پارا اللہ تیار کردی دی چه خیسته خبری که خیسته خبری د قرآن دا سنت دی درس حدیث کئی درس قرآن کئی د دعوت کار کئی د دین کار کئی او غریبان و مسکلان لطعام عمر کئی او حمشوال کئی پر رجو بنده دورز نپلی روجی نیسی او دشپی منزون عبادتون کئی والناس نیامون او خال داده چه خلقو دی و صلی اللہ باللیل منسکی دا اللہ دا پارا دشپی والناس نیامون خلق او دوی دشپی پاسی گی اللہ تو دری گی دورز روجه دی او دشپی رب العالمین تولار لی جاڑی دا بنده اللہ تا او رب العالمین دا دی دعاگانی قبلی اللہ قبلی دی دی انسان دعا او الله د لپاره دا بنگلی ورکي کوم بنگلی چې ظاهری د دن نخاره کیږي او داخلي د بهر نخاره کیږي حدیث غریب د کلام کړل باز اهل علمو په عبد الرحمن ساقي چې دا ضعیف دی کمزور دی د وجد هپزنه دا کوپی دی عبد الرحمن مساق قریشی مدینی اوسیدونکی دی خو دا اثبت دی د عبد الرحمن بن ساق نه چا کوفی دی وبي قال حدثنا ابن بشار حدثنا عبد العزيز بن عبد الصمد عن ابي عمران جوني امام الترمذي نقل كيد ده محمد بشار نا غير نقل كيد عبد العزيز بن عبد الصمد نا غير نقل كيد ابو عمران جوني نا غير نقل كيد ابو بكر بن عبد الله بن قيس نا او ابو بكر ابن عبد الله نقل كيد فلفلار عبد الله نا انا كيد رسول الله نا قال وي ان في الجنه جنتين يقينا في جنت كي جنتون دي من فزت انیتهما و ما فیهما په جنت کې دو جنتونه دي چې د اغه لوخي او اغه سچ په دې کې پراتی دي پرشوی دي ارڅ شي دي میزونه دي کرسی نه دي تختونه دي منبرونه چې څه دي دا د سپینو زرو نه دي و جنتین او نور جنتونه دي چې د اغه لوخي او اغه سچ په دې کې دي اغه د سرو زرو نه جوړلی وما بين القوم وبين انظر الى ربهم نشته پمن ز قوم او پمن دې کې چوغري خپل رب ته الا رضا الكبرياء مگر صدر د لوی والی په مخ د الله باندې دې په جنت عدن په جنت د همش والی کې د انسان حجاب د رب العالمین او فرض د رب العالمین هغه څه دې د رب العالمین عظمت د رب العالمین کبریا کله چې دغه حجاب او پرده اوچته کړل شي نو رب العالمین با خکارش انسانان او مؤمنان بیوینی و بحاظ الاسنادی پا دیس نصر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ردیس دی قال دا با این فی الجنتی لخیمتا یقینا پا جنت کی و خیمه دا من درت مجوافت دا ملغرر تشن جوڑا دا یقینا پا دی جنت کی و خیمه دا خود دا ملغرر تشن دا چه منزر درد دی عرضوها پلنوال داغی ستون میلن شپیت میل دی فی کل زاویتین په هر کونج د هغې کې کسان به نبینی نورو لره او ګرځي به په دې باندې مؤمن دا حدیث صحیح دی ابو عمران جونی نوم دی عبدالملک ابن حبیب باب ما جاء په صفت درجات الجنه باب دی په بیان د صفاتو د درجو د جنت کې اوس په دې باب کې هغه حدیث راوړي چې درجات د جنت د هغې صفات پکې بیان کړل شوي دي چې درجات د جنت څنګه دي
وبه قال حدثنا عباس عن بريو حدثنا يزيد بن هارون امام الترمذي نقل كيد عباس عن برينا غيرت يزيد بن هارون ارد كي اوج اخبرنا شريك خبر راكري من شريك انا قال كيد محمد بن جهادنا انا قيد عطانا عطينا قيد ابو هرنا قال بروي رسول الله فرمى لي في الجنه 100 درجه وجنت كسل درجي دي ما بين كل درجتين 100 عام فمن دو درجو كي سل کالا پاسل دا سل کالا پاسل دا یعنی جنت کے سل درجی دی فمینز دا ہر دو درجو کے میتو آمین سل کالا پاسل دا سل کالا سدا پاسل دا دا حدیث حسن غریب دے وبی قال حدثنا قتیبا و احمد بن عبدت زیبی البسریو امام ترمیزی نقل کئی دا قتیبنا او دارنگی دا احمدنا او دوڑی نقل کئی دا عبدالعزیز بن محمدنا اروت کی د زید ابن اسلمنا اروت کی د عطا ابن یسارنا غیر اروت کی د معاذ ابن جبلنا ان رسولم قال پیغمبر فرمای من صام رمضان چا چرو جونی اولاد د میش رمضان وصلى صلاتا ام منزي اوکرل پورا وحج البيت حج د بیت الله اوکرل زل پیغم چی ذکر د زکات کړه د کنه د کړه الا مگر کان حقا لله لازم دی په الله باندې چې بخنه وکي ددا ان حاجر پی سب اللہ کو دا حجرت پلار دا اللہ کی کڑوی او مکہ صاحب کی سار شوی پی اردہ اللہ تی پازمہ کی چپائی کی پیدا شوی دے معاذ وی رسول اللہ سلم تا الا اخبرو بے حاضر ناس ای خلقو تا بدی بندی بیان نکم او خبر خلقو تا نورکم چاچی دا رمضان میشت رو جوی نیولا او منزیو کو حج دا بیت اللہ اکڑلو اللہ بے جنت تا بوزی اللہ بے جنت تا داخلی رسول الله تو فرمایت در الناس عملون پر دخل کول را چیخ عملون او کی نورهم اخیرن پر جنت کے سل درجی دی پر مینز دا هر دو درجو کی دون پاسیلہ دا لکھ دا اسمان و دزمگی درمین جنت فردوس علی الجنہ اچت جنت دے و اوسط و غر جنت دے و فوق ذالک عرش الرحمنی دا جنت فردوس دا پاسا دا رب العالمین عرش دے دا رحمن ذات عرش دے و منها او دا دغینا تفجر انحار الجنه رواني دليشي انهرون د جنت سلور نهرون دي د جنت اغه د جنت فردوس نه راوتي لي دي اغه سلور جنتنا اغه د جنت فردوس نه راوتي لي دي د شدو جنتونه بي د غبينو جنتونه بي د بو جنتونه بي د شرابو جنتونه بي دا دا جنت فردوس نراوتی دی منها تفجر انحار الجنه راوتلی شی داغینا نورد جنت منها داغینا تفجر انحار الجنه روانی دلی شی او راوتلی شی نهرون دا جنت کل چه تاسو سوال کوی دا اللہ نا سوال دا جنت فردوس کوی دا اللہ نا چه غواردهی نا جنت فردوس سوال کوی چه اللہ ما تا جنت فردوس راکی نتا رب العالمین نا سوال پورا پکار دی وبی قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن اخبرنا يزيد بن هارون اخبرنا حمام حدث يزيد بن اسلم عن ابن سارين عن عبد بن سامي ان الرسول قال في الجنه 100 درجه دين ده مخني حديث ده خو جدا سنصري ذکر کړلو په جنت کې سل درجه دي په مینز ده دو درجو کې دوه پاسله ده لکه په مینز د زمکه او د اسمان کې چې کم ده والفردوس اعلاها درجه جنت فردوس او چد ده په اعتبار درجه ومنها تفجر انهار الجنه او دا غینا رانی وانی دلیشی آنی ورون دی جنت سلور و من فوقها دا پاس داغینا یکون العرش عرش در رب العالمین دی کرچی تا سوال کوی در لانا سوال کوی دی جنت فردوس و بی قال حدثنا قتیب حدثنا ابن لهیع عن دراج عن ابی هیثم عن ابی سعید عن ابی سلم قال امام ترمذی نقل کی دا قتیبنا عن قید ابن لهیع عن قید دراج عن قید ابو هیثم عن قید ابو سعید عن قید رسولنا قال وی ان فی الجنت یقین پر جنت کی 100 درجہ تین سل درجی دی لو ان العالمین کو دا عالم راجمشی ٹول فی احدا ہن پر یو درجی دا جنت کی او برسی گی او شامل بشی دا درجہ دی ٹولو دا دمرلو یا درجہ دا چی دا ٹول مخلوق راجمشی پر دیوی درجی تا نو تا ٹول مخلوق با یو درجی کی زیش او دا بده طولو تا شامل کرلیشی هازا حدیثون غریبونو دا حدیث دا غریب نو
نننه درس پایتور سیدو او دی زین نبی پینزم باب د ابواب صفت الجنت شروع کیگی نو اللہ دی تاسو هم اجرون در کی او عوضون و خیست بلدی رب العالمین تاسو در کی و منگلب هم اللہ دی تمام مشکلات زمانگ استاسو حل کی تاریخ د صحابه و د رسول ملک نظر شو تذکره د ابو بکر او عثمان علی حیدر شو د خالد بن ولید ابو سفیان هم یوم نظر شو د حمزه پشان شهید سوری سوری زخمی زگر شو پا احد کی غاق شهید می د نبی خیر البشر شو د عمر پشان ستل لیوز مریان زمون رسول د عمر پشان ساتلی وز مریان زمون رسول پا مونگران زمون رسول دیر قدر دان زمون رسول پا نبیانو کی سردار لریلو ایشان زمون رسول پا نبیانو کی سردار لریلو ایشان زمون رسول